بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو کتونکو سنجو ٹی وی سره سید ورغزه یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم او قدرمندو راغلی یو میسفل گراوند کو هارت تا او دلته تاسو شاته کته شه پریکټس شروع ده د فوتبال سن اف کو هارت فوتبال اکیډمی ده زو مخه جاوید صاحب سره خبر اتر کې و چې جاوید صاحب صدا سه سوچ راوړیو چې په کو هارت کې د فوتبال چې کومه اکیډمی و هغه شروعات واغستو او د کو هارت چې کومه نوجوانانه طبقه ده هغه غواړي چې دا په دې ورزش کې مختوی او په دې ګیمونو کې او مختوی او د خپل صحت خیال له ساتي چې صحت روغي جاوید صاحب سره تاسو خبره تر کې ورځې موږ سره اوسه او قدرمندو جاوید صاحب سره موجود ده د سره خبره تر کوم چې د صدا سه سوچ راوړو د پهاټ نو جوان تر کې د پره جاوید صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات جاوید صاحب ډیر زیات مهرباني او خوند یو کو چې دلته راغلو تاسو سره غپ شپ مول غولو او مزید تاسو داسې څه سوچ راوړیو چې تاسو دې ته مجبور شوي چې په کوهارت کې د فوټبال اکیډمي کولا وکړو ځوانانو لپاره ډیره مینه مننه سنجو ټی وی تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو نن سنز اف کوهارت فوټبال اکیډمي پریکټس ټریننګ سیشن کې تاسو شرکت وکړو ډیره مننه شکریا اصلي کې خبر ده نن سبا د ایمان نوجوان نسل میډیا ولا دې خبر زیاته پتوي غلط سیډ لروانو نن سبا آیس نشه مخ په تلیم نه اگر وہ تلی دا اور نن سبا موبائل دا اما والا نوجوان نسل تباہ کرو ماں ڈر سوچ کرو آخری کے ماں سرا ریحان بھائی دا اکیڈمی مینیجر دا مخبل کے مشورہ اکڑا چھ بچے ایسا ٹائم خراب گی دو نو سا پانچ بجے پورے پلارے دفتر کی ہوئی آفس کی ہوئی مورے غپورے لگے ہوئی چھلی پورے نو بچے بار روزی غلط و خط لسنوں کے اگا استعمال شی نموی تے اکیڈمی کھلا اکڑا چې دا ټول بچی موږ کوټ ولا راګرد کړو تقریبا 60-70 بچی دي او موږ دوی کې هغه لا پریکټس ورکو صرف یو د کوهات یو محب وطن راکوالی جوړول دا مو میشن دا ان شاء الله جاوید صاحب تاسو د کوهات چې کوم ینګ جنریشن او هغه په اړه سوچ وکړو چې پنشو تماشو باندې دینه مختکیږي اکثر خو کو ګورو نن سبا چې زمونږ کوم نوجوان طبقه ده خاص کر کزو وایم په سلو کې تقریبا یو زیات فیصد باندې خلک په موبایل باندې مختدی ټیک ټاک کې جوړي او په موبایل کې انټرنیټ کې داسې نور مختشوي دي د خپل صحت خیال ته وته دي بالکل سر بالکل همداسې خبره ده مخکې مولا کوم نسل وکړ سر مولا کوم نوجوان نسل او دومره طاقت ورو نو سبا دوه بچو کې سره طاقت نشته دوله زیم چې تاسو فرمی چرګې جوړ شوی څوک به لاس کړي ته بیا ناس کړي کنه نو ایکسرسایز سره خو طاقت رتی صحت رتی کنه او موبایل سره خو انسان تبکیږي واقعی کو ګورو اکثر چې کوم مشران وو هغه هم دا وایي چې کله ته یو قوم تباکه او د قوم تباکول غواړي د غي نوجوان طبقه چې کومه ده دا په داسې سیس باندې مخته کا چې د ترخه سوچ دی وزي کو ګورو د کوهار چې کوم نوجوانان دي زبدان وایي چې ټول پنشو تماشو کې مختدي خو تقریبا زیات فیصد که زیات نه نو کم فیصد باندې داسې خلک موجود دي چې هغه پنشو تماشو باندې مختدي ستاسو دا سوچ وو چې هغه خلک چې پنشو تماشو کې بند شوی دي هغه دی راوړي او د خپل زندګۍ یو ښه صحت شروعات دیو کې ځان د پاره دی یو ښه مستقبل وګوري بالکل اصلي کې سید بھائی تاسو پته ده چې ایکسرسایز چې کوم ده کنه دا د سلو بیمارو علاج ده نن سبا ته مو له وګوري نوجوان نسل تبعی په روان ده کټ کې ناست دي بدن یې بیخي جم شوی ده کنه نو مو دا سوچته چې وا صحت مند معاشره جوړ کو چې کله صحت مند معاشره جوړ شي اتوماتیکلی یو بهترین ملک جوړیږي او چې کله بهترین ملک جوړ شي اتوماتیکلی مو به سره خپل کې بهترین مو به صحت مند معاشره په دې اکیډمي چې کوهارت ته سره وړي تقریبا د 200 ټایم کیږي دا ګوله تقریبا څلور میاشتې وشوي چې مو دا شروع کړی دا وس څلور میاشتې په دې اکیډمي کې تاسو سره تقریبا کسان سونه تقریبا 70 کسانو او 70 کې او 60 کسان پاتې شو تقریبا 60 کسان دي ماسه لست یو لاړو لس مخپل لري ګلو کیونکې ویلې چې مو یو منشور ده د اکیډمي ولې یو منشور می اخی خیره پهلا منشور کې پهلا الفاظ دي چې کوم سره مونږ نه کوي اوبې اکیډمي لاندې رسي او د اکیډمي حصہ نه جوړیږي او نه بشمار لې چې ته دي الان مونږ ته بده جوید کوچ سمونه نمبر 1 بل خبره چکله دی نبی علیہ السلام دی صحابه کرام رضی اللہ تعالی اجمعین خبر راشی کی بت پہلا صف کی ویلاڑے ددوا منشور دا دریم چ تبی مور پلار ل چلاڑ شی الا زلبن بلاس کی گدی امی زرا غلم کور ل ٹھیک شو کنا نن سبا تل پتشتا مور پلار او بچی منس کی ډیره فاصله جوړ شوی دا جاوید صاحب ستا سخپل عمر سونه دی پدا وخت باندې دا داس ول همو ډیر خلک
مولا تقریبا 51 سال پورے کی 51 سال بڑے عمر کی تاسو ماشاءاللہ سره فٹبال کوي او فٹ پاٹ ماشاءاللہ یا بالکل صرف فٹبال وجہ نوجوان طبقہ چکم ادا هغه تاسو ګوري دا فیس بک او دا یوټیوب پلارا د کوهارت چکم نوجوان طبقہ دا غدا وخت فیس بک او دا یوټیوب پلارا تاسو ګوري هغه ته تاسو سدا سي پیغام ورکوي خپل مستقبل د پاره چې د خپل صحت خیال دی وساتي گیم دکې یاد نه کوي گولا ڈیر بہترین سوال دے اکڑو ز پہلا نوجوان تب کے لدین کنا چٹول نہ بہترین کار چکم دا کنا دے مور پلار خدمت تا چکل تا مور پلار سینے پورے ونا سے کنا دا کم دوریا دی کنا دا ختم کو اگر زیتا سو بے ما ویڈیو کتلی ایئرپورٹ کی ما بچیر روانو ما لسنو ونی ولی یو مشوم نن مال ٹیلیفون اکڑو دے پہ خبر نہ ز ڈیر و جڑے دا مغملی کاش تے ما پاپا وے موتی ویلی بچیا چتر ڈیر بچو سر مینا کئی ما سر بجی مینا نہ کئی کنا نو پہلے ضروری شیخو بشمال پر دادا دے مور پلار خدمت خپون گوتے ویرڈن سینے پوری نوان اغن آباد ما یو کتاب کی پڑھو کڑی اوچی جس قوم کے گراؤنڈ آباد ہو میدان آباد ہو اس کے اسپتال اور کچہری اور تانے غیر آباد ہوتے ہیں دوسرے کی تعمیری ذہن جڑی گی کنا واقعی گو گرو اکثر چھ گراؤنڈ آبادی پر گراؤنڈ کی لازمی خبر ہے پریکٹس کی گی ورزش کی گی جی آغا خلق و اسپتال کی ڈیر کم رش بھی پا اسپتال کی آغا خلق بھی چکم پکور کی ناس بھی پا نشو و تماشو کی کچھروں کی آغا خلق بھی اکثر چھ نشے و تماشے کی کچھروں تزی کچھریاں نبم بیا خالی بھی اسپتالوں نبم خالی بھی خو چھ نوجوان کم نسل دے نوجوان چھ کم طبقہ دا آغا پدیشی بانے توجہ ورکی کوہاٹ لا دادا وتر پاؤں مشمان رو لگو جیسے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ یو بہترین شخصیت زدیر کہوں درو کا لوگ یو فٹ بالر کو الگ شہر ہے یو بہترین شخصیت پر دے کور و لگے کم کور خاندان اغب خوشحال بھی اغ مشوم نب ان شاء اللہ خوشحالی دا ماں خپل قوم سرا خپل کوہاٹ میرے چ کوہاٹ دے ماں درد مارا زدلا مور یم کنا د درتی ما سره مواد ادا ان شاء الله جاوید صاحب اکثر څنګه تاسو خبر او کا چې دل تما سره 70 ما شومان دي 70 ما شومان وو او 60 پاتې شو اس کسان داسې چې غما وېستو د دې ما شومان لازمی خبر ادا چې تاسو دل ټریننګ ورکوي د دوی کیټونه لګي فوټبالونه بلګي نور سامان بلګي میچونه چې تاسو خو دې خو کوي فیس بم لګي د دې خرچې سره ترتیب دی تاسو د ما شومان نفیس لای وکنه بهترین سوال دی وکړو کوم سوال مازله کې و چې توګه غا تاسو وکړو ډیر مننه اصلی کې د څوره مشومان دي کنه د افریقي لګي دي ما چې کله د ټریننګ سامان خوستو د تقریبا 93000 روپۍ ټریننګ سامان مو خوسته خود کې ریحان ایمو ټیچر جنرال منیجر دغه 35000 روپۍ خرڅ وکړه ایمو والا سن اف کوهات والا یو ملګری د اسد بای تاسو به پیژنو هغه تقریبا 40000 خرڅ وکړه خرم شهزاد 10000 وکړه مو سامان پورا کړ ٹھیک شو مشومان په مدد سره چې کوم سامان د دې ځکه موغه پورا او کني اکیډمی تاسو له پته دا فیکس 1000-2000 روپے خلی نن سبا چې چته لاړ شي پېښور اسلام آباد لا غو سره دومره سامان نه پوره لګتا سو خپل نظر سره وکړو چې هغه ټرینینګ سامان پوره وي خو مو ټرینینګ سامان الحمدلله پوره کړی دا صرف یو شی دی پاره چې ما نو جوان نسل بچي ویلي یو سوال خبر ایټ کوي شم پکې بالکل بالکل وای دا بالکل ساس اکیډمی ته راغلی ما نن زه جاوید صاحب ته راغلی ما جاوید صاحب سوای او عوام ته پیغام سو ورکړي یو پیغام ورکوم عوام لا کنه نوجوان نسل یو پیغام ورکوم بلکې تاسو ټول لا ورکوم مخکې مشرانو مولا یو دوه اکیډمی جوړې کړې وي بهترین اکیډمی یو جمعات یو اوجرا جمعات کې بمو دین زده کول او دین نه خبرو اوجرا کې بمو د مشر کشر دی ملما عزت زده کول لکه تاسو براغلو ټول بو چت شو او به تر واخسته ټیک شو کنه ا دوړې یونیورسيټي نن سبا زوال پذیر دی رنگ شوی دی ته نن نو اجرې نه ګوري جمعتونه کې بنڅوک نه ګوري ډیر کم دي د پښتو په معاشره کې کو ګورو اجرم ډیر کم پاتې شوی جمعتم جی بالکل نو مو ډیر غلط سیټ پر روان یو اگې مې همیشه کہتا ہوں اگې بڑی بڑی کھایا ہے لړې لړې غړ غړ کې غړ کې کندې دي کا عمانو جوان نسل دسو چوکې چې مخ کې کامیابی ده نه زخم مجھ نوجوان نسل ہیں پیچھے کی طرف آؤ اپنی تہذیب کی طرف آؤ جب آپ اپنی تہذیب کی طرف آؤ گے پھر کامیابی ملے گی آپ کو ډیر زیاته مننه جاوید صاحب قدرمندو د جاوید صاحب خبره ترې تاسو واورې دي چې جاوید صاحب تاسو ته د ورزش حواله سره سوي او سي درته اویل جاوید صاحب موږ ور سره خبره ترې وشوي د فوټبال چې کوم دوی اکیډمي وا په دې اکیډمي کې تقریبا دوی سره 70 کسانو لس کسان ته وبستلې دي خو هغه مین چې کوم وجوه هغه دا وا چې هغه به مونږ نه کولو دا هم که زه وایم ډیر بهترین سټپ ته ځکه چې هغه مونږ نه کولو جاوید صاحب ورته وویل چې تاسو د اکیډمي قابل نه یې کله مونږ مونږ نه کوو او په خپل دین باندې توجه کم اور کوو زمونږ چې کوم دنیا ده دا به هم کامیابی نه په دنیا کې هم ډیر رسته پاتې یو جاوید صاحب بل خبر هم تاسو ته پدې کې اډ کړه چې د خپل صحت ډیر زیات خیال ساته کله چې مونږ وګورو چې گراؤنڈونه د کم کوم آباد وی پاغه کوم کې اسپیټالونو کې او په کچریانو کې ډیر کم رش وی ځکه چې امده قزوانان دي د کچرو ته هم تلی شي او د اسپیټالونو ته هم تلی شي خو کله د خپل ورزش او د صحت خیال ساتي
نو امید ده چې دا ډېر کم بیماریږي او په کچرو باندې چې کم چکر ده هغه به د دې ځوانانو ډېر کم راځي. زه خو دا هیله لرم چې د کوهاټ کم نوجوان طبقه ده د تر نن ورځې به خپل صحت خیال ساتي او د خپل چې کم ورزش ده هغه به پابندي ساتي په روزانه باندې، نه کې صرف تاسو دلته راشئ. که دلته راځئ نو تاسو ته یو اوپن موقعه ده، یو فری موقعه ده درته چې نه درنه فیس شته نه څه شته. اضافي دلته تاسو ته پریکټس د جاوید صاحب په شان چې کم کوچ ده هغوی په نگرانۍ کې تاسو دا پریکټس فری کې ملاویږي. د خپل صحت هر ځای کې خیال ساتئ، هغه په روډ باندې صرف واکینګ ولې نه وي خو په ورځې کې د خپل صحت لپاره خپل ورزش دپاره ټایم بالکل وباسئ چې ستاسو صحت برابر وي، به هم خوشحاله او خوش مزاجه زندگی به هم تیریږي. هیله لرو دا پروګرام به تاسو ډېر زیات خوښ کړی وي او د خپل صحت خیال ساتئ په هر ځای کې په هر وخت کې. د نوي پروګرام سره خپل کوربه سعید ورغزی ته ورکړئ اجازت. د لوی الله په امان.